د یو واقع د جهالت په باره کې په یو ځنګل کې چیته او خره په بیس باندې دي. چیته وایي د اسمان رنګ چې دا شین دی، خر وایي نه دا سپین دی. په دې بیس مباحثه کې کافي ټایم ووت، نه خره د خپلې خبرې نه وړي، نه چیته د خپلې خبرې نه وړي. دواړه دغه خپله خبره کوي. خر وایي سپین دی او چیته وایي نه اسمان کلر چې دا شین دی. خیر دواړو په دې خبره باندې متفقه شي دي. چیته ویلي چې یاره دا فیصله چې دا به موږ ویسو د ځنګل بادشاه منظري له هغه به موږ له دا فیصله وکړي د اسمان کلر چې دا څنګه دی. خرم ویلي صحیح ده. دواړه روان شي د ځنګل بادشاه منظري خواله تللي. منظري ته خپله قیصه کړله چې یاره زموږ دواړو په دې خبره باندې بحث دی. منظري ویلي صحیح ده، زه به ستاسو فیصله کوم، خو تاسو دواړه واک رضا ما الله کوي چې په تاسو کې کوم یو به پړو هغه به زه په دې پنجره کې بندوم. دواړه ویلي صحیح ده، واک رضا ستا دی او ته فیصله موږ له وکړه د اسمان کلر چې دا څنګه دی. بس څنګه چې دا واک رضا دې ورکړه، د ځنګل بادشاه نورو منظرو ته اډر ورکړو چیته ونیسئ او دې پنجره کې بند کړئ. څنګه چې چیته ونیسه او پنجره کې بند کړو، چیته چغې وایي چې بادشاه سلامت. د ځنګل بادشاه ته ووایه چې د اسمان کلر څنګه دی. منظرې ورته وایي ای چیته ما ته پته ده چې د اسمان کلر شین دی، خو زه تا په دې وجه پنجره کې بندوم چې ته ولې د جاهلانو سره بحث کوې. د هغه جاهلانو سره چې هغه خر دی او ته د هغه سره لګیا بحث کوې. زه تا په دې باندې نه بندوم چې ته پړې ته وړې، خو تا په دې وجه باندې زه بندوم چې ته بحث چې دا د جاهلانو سره کوې. امید لرم انشاءالله دا ویډیو به مو خوښه شوي.